I can't do anything. زه هیڅ نشم کولی. زه هیڅ نشم کولی. When is your birthday? ستا د زیږیدنې ورځ څه ده؟ ستا د زیږیدنې ورځ څه ده؟ When is your exam? ستا امتحان کله دی؟ ستا امتحان کله دی؟ How is your shoulder now? ستا اوږه وس څنګ ده؟ ستا اوږه وس څنګ ده؟ Who knows? چاته پته ده؟ چاته پته ده؟ Who all know? چا ته پته ده؟ چا ته پته ده؟ Who said? چا وویل؟ چا وویل؟ Who is that girl? دغه جینۍ څوک ده؟ دغه جینۍ څوک ده؟ Who is that boy? دغه هلک څوک دی؟ دغه هلک څوک دی؟ I don't eat oatmeal. زه جوټه شوی خوراک نه کوم. زه جوټه شوی خوراک نه کوم. How old is this picture? دا انځور د کوم وخت دی؟ دا انځور د کوم وخت دی؟ Who are you staring at? چاته نیغ نیغ ګوري؟ چاته نیغ نیغ ګوري؟ Who do you think you are? تاته ځان څه ښکاري؟ تاته ځان څه ښکاري؟ What can I get for you? تاله څه راوړم؟ تاله څه راوړم؟ What would you prefer? Hot or cold? تبه څه خوښی؟ تود یا یخ؟ تبه څه خوښی؟ تود یا یخ؟ Can I have something to drink? د څښلو به راته څه میلاو شي؟ د څښلو به راته څه میلاو شي؟ Regular tap water or bottle water? د نل اوبه که د بوتل اوبه؟ د نل اوبه که د بوتل اوبه؟ How do I go there? زه هلته څنګ لاړ شم؟ زه هلته څنګ لاړ شم؟ How can I reach there easily? زه هلته په اسانۍ سره څنګ لاړ شم؟ زه هلته په اسانۍ سره څنګ لاړ شم؟ How far is the market? بازار څومره لرې دی؟ بازار څومره لرې دی؟ Where is the college located? پوهنځی کوم ځای دی؟ پوهنځی کوم ځای دی؟ Excuse me, where is the hospital? بخښنه غواړم، روغتون کوم ځای دی؟
بهنه غواړم روغتون کوم ځای دی؟ Excuse me, where is this road lead to? بهنه غواړم دا سړک چرته وتی؟ بهنه غواړم دا سړک چرته وتی؟ It's too hot outside. بهر ډیره ګرمي ده. بهر ډیره ګرمي ده. It's too cold outside. بهر ډیره یخني ده. بهر ډیره یخني ده. Get your hair cut. ویښته دې واړه کړه. ویښته دې واړه کړه. Or have your hair cut. ویښته دې واړه کړه. ویښته دې واړه کړه. How do you feel now? وس څنګ محسوسئ؟ وس څنګ محسوسئ؟ Are your hands clean? آیا ستا لاسونه پاک دي؟ آیا ستا لاسونه پاک دي؟ Switch off the fan. پنکه بند کړه. پنکه بند کړه. Switch on the fan. پنکه چالو کړه. پنکه چالو کړه. Let it be. پریږدوه یې. پریږدوه یې. Breakfast is served. نارې لګېدلې دي. نارې لګېدلې دي. Food is served. خوراک لګېدلې دی. خوراک لګېدلې دی. Food is ready. خوراک چمتو دی. خوراک چمتو دی. Please help yourself. ډوډۍ در سره واخلئ. ډوډۍ در سره واخلئ. I'm staying at home. زه په کور کې پاتې شوی یم. زه په کور کې پاتې شوی یم. Everyone is sleeping. ټول ویده دي. ټول ویده دي. I often go to bed late. زه اکثر ناوخته ویده کېږم. زه اکثر ناوخته ویده کېږم. Who paid for the meal? د خوراک پیسې چا ورکړې؟ د خوراک پیسې چا ورکړې؟ Let me get a closer look. پرېږده چې د نږدې نه یې وینم. پرېږده چې د نږدې نه یې وینم. Stay till Monday. د دوشنبې پورې پاتې شه. د دوشنبې پورې پاتې شه. Everyone looks restless. ټول خلک ناارامه ښکاري. ټول خلک ناارامه ښکاري. Get on the bed. په کټ کې کېنه. په کټ کې کېنه. Get off the bed. د کټ نه پاسه. د کټ نه پاسه. Do I switch on the fan? آیا پنکه چالو کړم؟ آیا پنکه چالو کړم؟ In which era you are living? ته په کومه زمانه کې اوسېږي؟ ته په کومه زمانه کې اوسېږي؟ Don't pamper him. هغه
په سر مه هېجوه. هغه په سر مه هېجوه. Don't overpamper him. هغه ډېر په سر مه هېجوه. هغه ډېر په سر مه هېجوه. The power went up. بجلی لاړه. بجلی لاړه. The power is back on. بجلی راغله. بجلی راغله. I am not responsible for you. ما ستا ټیکه نه ده اغستی. ما ستا ټیکه نه ده اغستی. Now buzz up. وس د دې ځای نه ووځه. وس د دې ځای نه ووځه. Don't speak ill of others. په نورو خلکو پسې بدې ردې مه وایه. په نورو خلکو پسې بدې ردې مه وایه. He is exposed. د هغه حرکتونه څرګند شول. د هغه حرکتونه څرګند شول. I'm learning Pashto. زه پښتو زده کوم. زه پښتو زده کوم. I have no regret. ما ته هیڅ پښیمانتیا نشته. ما ته هیڅ پښیمانتیا نشته. I'm exhausted. زه ډېر ستړی شوی یم. زه ډېر ستړی شوی یم. I'm tired. زه ستړی شوی یم. زه ستړی شوی یم. My mind is restless. زما زړه ناکراره دی. زما زړه ناکراره دی. She is expecting a baby. هغه مور جوړېدو واله ده. هغه مور جوړېدو واله ده. Are you listening or not? ته اورې که نه اورې. ته اورې که نه اورې. What have I done? ما څه چل کړی دی. ما څه چل کړی دی. Turn off the tap. د اوبو نل بند کړه. د اوبو نل بند کړه. Get a glass of water. یو ګیلاس اوبه راوړه. یو ګیلاس اوبه راوړه. Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates. If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.